से पछते रहो क्यों के? आ बच्चा तो उसके लिए खुशहाल हैं दियो अफगान समझ लग बाबा बच्ची कमाल अल्लाह ताला दारमान बजे यो बजे फरिश्ते लूर राकड़ी भी नन्न बजा माँ दारमान उन्हों दाजनाजी नुवाती और न बजा माँ पुस्तर वो किताब मजा लो बाबा मजा लो तेरे खफ़दान हम बजर पड़ा कुछ भी ओ बाबा कर्मा सन हस्बैंड भी दे न समाप हो रोड दे बाबा अल्लाह दी वजह से नहीं की दाई तू की ओ बाबा क्या बजे से असर मानो पूरा को जब पूरा को यार बुला ले मीना कुछ दार मान पसंद की यार बुला ले मीना ते माना वाह तू बता نصیبه ستا پس دوی زمون روپای دی و من پا غی پسی را غری نو چه پا غی بانیم روپای دی نو لانشه دا غی نو اخلی ما نسو غواره هاستا زوی دی و زمون دا پتیگی دا دی اپارا من تا پسی را غری تاسو ما غی لسه دا حایا ایزت و دا غیرت پزه ندی ورکڑی د جواره د پاره مور کړی که چرته د حیا په ځای کې مور کړی وي نو ما به د چا د قرض مور کړی وو او تاسو له به مې در کړی وو بیا زما د کور په درشلو رانه شي واورې بوډا چې
ترسو پوری دی خپل زوی اکڑی نی او یا دی دی کور ویستی نی ما دی پیر بابا ووی چی دا آغی پوری با مونگ استا دی دروازی لزو او رازو کجره دی خوی او کبد بس رازو جان زیبا مطلب نه دی چې تا ولې دومره ازادي ورکړه چې نن هغه ازادي تا ته بغاوت جوړ شو شوهانه زه څه خبرم چې زما ازادي به ما ته بغاوت کړي ما ته څه پته وه چې زما ارمان به زما ارمانونه خوریږي که ما ته دا پته وه نو ما به چېرې هم د زوی ارمان نه کړي نه شهنواز خان نه
ناشکری بنه که اولاد دا لاپاک نعمت ده بیا لگ ده نپویگی پوی بشی زما اولاد بدر منیر دا زړه می ورته دوا کوي چې خدای پاک دی ټول عمر په هوا ګرځي غیرت خبر ہے تم رکھا پکے گی نو تیرا کا چر تر غیرت ہو جب پختو پسے کی اوپر کھڑے ہوئے ما بدر کڑی وی خود جواری پیسی دی دا جواری پا میدان با اخلی او کچی ری مال جواری رات لی ما بر جواری پا میدان در کڑی وی چی جواری ندر زی نن بای مونگ دا خور بوزی Jump, jump!
مور او پلار ازار کې چې انګریزی بچی راوړي موږ پیسې دي نه تا خو منڈا ہوا خلا پزو اس نو پوئے گم چا زبت تر سو پورے تا پس منڈے وخم ایسو نموری چے میری بکڑی داو کنا پر یہ سر ادھر دے یہ سر دا دڑی اٹھک شی چیڑی رزویا موری غنیاز بینو کاکا غلور می نخکاری بل شو لیونه اچاړه زه تا ته خپه تا ده چې دا خیبه دي زمانه پاتې دي نا جوړه خزیمه مالت کې کوې دم با میز بینو پروین او گلزار هلته ته دي مورې چې بار جات ولا مور کو حالات ډیر خراب دي دا دی رااله لالا لیونے شوی دی لالا دی بالکل دروغ وی پلاڑا بانے خلق سر جنگونے کو حلی شے زخف پوئے شما موری سو سو ظلمی تیوی چی دا جنگی را کور را بار مبری دا خود ای خبر کہ تاس با کمو جواب ہوئے گئی تما دا ہوا ہے چی دا غم خادی تیرا مشہران گردو کا جنگو اور انیل بینی چی دیر کور را بار ہوا تی نپا خود ای میری قسم چی دا خفیر تما تکم خر کاکا خلکا صبح بل دے راگشتے دے پخل کو باندے خپی ماتے تو گر بابا جن تے بانی لٹے وادو گواڑی وادو ور لوکا چھ رو خبر اکم ای وادو لوکا چھ چھ دماغ جوڑا چھ جامی بدل کما کمرہ کے پرتلا ور شوائی چھا داو گر بابا اسی پما پسین کھتے دے چٹی ور سان کھتے دے وی داسے مزو داسے مزو دم کھادے وجی نہ کہ نہ کہ خبردار کا زمانے اس بلی لوٹ تچا سووے وادو الو ک شیلا تے منگا بیگا مشو بابا چھ دا مون چھ وادہ کڑا دے نو من کما تو رو کا چلا دے رور لو وادو کو بدریا سرو پیخرا کیا نا او بیا سب ما داخل خیر سب خپل خوف باندې پیر خپو یې کم بدریا او بیا پاتې شو دا قرض دارو خبره نو ګټا او تاوان دا دوارا رو رو خور بدریا رو رو خور دا سیدا لو کاډو باغونه دی غستیو تاوان دی بکو کو پردو پیسو باندی آئیشی مستی و جوری تا وکڑا او شرمی گی دی بکی بلا را خور دی استا ان تیرے بی غیرتا سری بازی خبر سو غلشا بازی غلشا آئیشی بھی کرے دا او کجواری بھی کرے دا زما فزے باندی نہیں تڑکے او نہیں زما غفلا تکی ارمانا دیو خدوس بسیت ستا پیول زمان پرزو او باقی تا زمان سر ترویز وی نئی زد پی غیرت سر سر دعا سلام نکوم دوستانا بیا لوی خبر دا مام تا پسی جرگنا دا در لے گلے چی تا دی ما سر دوستانا ہوتی لا اوس عجیبه غونتی خبره وا شاه نواز خان از نن دی خبر لراغله
چې زمونږ دارور ولی خپل ولای کې بدل شي دا ولی ته ما پردی غنی الله دې نه کړاله چې تا به څوک پردی غنی موږ د بدر زوی د پاره ستاره فرشتي لور غوښتو در راغلی یو چې ستا فرشتي لور زمونږ لور شي واروندارې نو دونه د خوشحالۍ خبره ده وکړه دونه اوږده کړه سبحانه نن به زم ستا نه څه غواړم خو په بدل نه په سوال په مینت او په شانۍ شاهنواز خانه چې زما په سر دې ګوتې کېښې که نه انکار به درته ونه کړم ولې ته زما ورور یې سبحانه زه د خپل زوی ارمان دپاره ستا د لور نیازبینې رشته غواړم بیا دې مبارکه شه او بیا دې ستا مبارک شه شاهنواز خان سره زما د بچپن ورور ولی ده ستړیا ما خو درته ویل خو تا زما مله منله ته ورورولې سترګې در باندې پټې وي خو زما لور دې غرکه ډوبه کا غرکه ډوبه دې کا بابا خپل ورور ولې سترګې ګټل خپل لور دې پټې بیله خپل لور دې پټې بیله آزاد خان ارمانی ته مونږ ستا په وجه څه نه وایو چاره مونږ جنګ ورکولی شو بیا یې ته وسلولی هم شو ولې چې هغه ستا سره ستا په دیره کې ناست پاس دی ځکه یې مونږ خاطر کو او آزاد خان که مونږ ورسره نه وې نو بیا هم ستا په مخ مونږ خاطر کړو خو بله ورځ یې د سبانی لور سره واده سبحانی لور سرا ریاستا سو پیسی مات دارا ہو رسی جی سنگا صدر تو ہے ماں غشان بکوے ویجی اکسا ارمانیا ہاں خلق ہوئی کرا ہاں دولت د ښځې په قسمت کې او تیره تا هم ښځه وکړه که نه که چېرې ستا د ښځې په قسمت کې دا دولت وي او تا د ما نه دا نننۍ تو وګټلو نو بیا زما ډبل او ستا سنگ منظوره ده وله وله ولا بيغم ده ده بيغم ده النجوى المريا بيغم ده المني خلانا لفيره Thank you.
بس کا نانا بس کا دا پتا ملی جواری او دا پنی مشپر آتک بریک دا لالا اس خود پنا مرا جنیم ناست دا داخل خیالو کا زما ساده پرشته خوره پریک دو ده ده خلکو خبره اے دا خلک پا وی جرمان جوار کرده بزمده ده قرصداره ده او اے پاتشو ده پرده لور خور خبره زما ساده پرشته خوره آقا پا دی کورتا بلقسمت راوڑی بلقسمت پا دے کور تراوڑی ارمانیا ارمانیا نکورا بار روزا سوکی رو را ارمان تا آواز کا جدادا ستت تر دا پسی را غلے نا لالا خو میں کور کی نشتا ارمان نشتا نا پلار تے آواز کا نا نا بابا میں کور کی نشتا بیا ہوا ہے ورطا زمانم دادا ستت تر دے زو پیسے ورکوم پا منا او اخلے مائی پا زور زکا خو ما تا خلق سوت خور وی سوت خور خزر ٹیش وچی ای رنج زبو تا سوال جوابو کم راگشن آواز خانا موستا دیر انتظارو کو بلواده که مخی بزمونگ قرص خلاسه که نپا اللہ کرانواده اوکی آو میشه دا پختور دکی خبری روزی نبیاز دا زان دا پارا تان دا لور رشتا وارم خان خان ول دا رشته گختو چلیز دا کار سوک چه دا چان رشتا غواری اخبالی اجریتا نرخواری سوکان کاکا
تو خو ډیر خوش نصیبه زما غوند کې خان بلی اجلی دروغختی او زه خوش قسمته کومه د غیرت او د پختو خانی چې ما سره ده هغه ستا غوند خان سره نشي کېده زما لور درمان امانت ده او داغه په لور وعده ده یو خبره مې په کلو غوږونو واوره چې چرې هم د غریب سړي عزت ته په سپک نظر ونه ګورې کنې داسې به در باندې نسکوره شي چې بیا به په چل نه پوهېږې دا زما مشوره نه نصیحت وګڼه چمچا کرڑا
جانو خود بیا بیگم بار شوا اے دا بیگم در من راز ندر آخلی وعده دیو گو والله نوریم خط بیره کری از ما منی کنا باقی دو پورا بار که گینا والله نورم دیره نخراب ای چم چم درانم با خود چپا خران ای چم چمانو ورشه با بلار دیوه چیاد دین گور کالی راکا او کنی نفکر از که دن دین گور بزو ازادیا با کالیبانی زمون کرز نسر کیگی زمان خوب بسر کیگی کنا ستاسو کابل پکار دیو کمانا دیور سیدا کارو کئی دیور شید نئے زمان شوا نبو اللہ قرآن دبل چاہشی دبل چاہشی چمچا کررا کولی دی پیدا کو تو بس مرا کولی زری دنیا پر کول کول باندې ما خو ویل تا له خبرې نه درې ته خو ډېر شاعر مې دا زلګي چې ډېر راټا شي کې دی ها ټیک ټیک دی ها شي کې دی ترې رس پیرا خبرې ماجر تو پجون کی جواری نظر دے دے غلق ہوئی غلق ہوئی جی دولت خری پہ نسی ارے ساپ نسی ساپ نسی کی یہ وقت ٹیڑی پیسہ ہوگی یور ٹیڑی پیسہ بولے سیما بجور کی پڑوں بے زل بات پڑوں بے زل بات
ارمانیا ارمانیا بار ترانجا دا تا تمانو ویلی چی ستا پشتی زمون روپای دی او دوادن مخی آغا قرس راس کا تو تا دی جوڑی منگا کسا دب کارشو شنواز خانا چی تا خپل زیر آوادو کولو اول با املاق پلی پیسی را کردی منگ بنا نانو دو چی املاق پلی پیسی را کی بچی محصر خوب محصر خوبی شد نیشتا چی کیا ستا سری سم نیشتا گورا کالی دیر آورا بولنا چی نندن پکی گور بوزم Oh,
غریب د غریوان الله سباسا غریب د سراو دانګل بیا بنته انا مستانه خانی وی हर वक्त कवम दर्द सालुना दीव हर वक्त कवम दर्द सालुना सन्नम तुम रहो सलग कला समा सरदा जमा दस बिन वल्ला जाना न ता सरदा जाना न ता सरदा जखोइम जमाऊं मने उधारू हो कहीं चिपादी दुश्मने की बेला दजरमाश और गट अस्तास उश्वा मुझमानू मशीनरी स्टाफ फूल बचाना बच्चे उसे शिके दे मैडम चिमा शर्म करी दे गुना करी दा मैडम हमेशा दा पल्ला कोरा दा कली प्रेक दा मा دے مشالی دا جرات جننے دا خپلیا شاگولی دا پلار پسر زما پلار تا بدر دوے ما خود زان پشان پختون گنے لے خو پختون نخطے پریاد نجنے دا दीवार में जोड़े बैठा गुलिया
Yeah.
راغلی دور دی ولی دړه دې خوشو او دنیا ته ډیره خوشاله تم را خوشاله چې زما کور ته نه هیر شو الله خو دا سه کور هر ځای لور سګل چې زما خواهر نه سړی کېږي او نه به زه خپله لور د دې
پور سان سره موسم یو ملټ دې سره پریدم نظر لري ولې دا سبحانه Thank you.
په ګناه ثواب څه پوهېږم په جنتي خاوره نهار کرځم. ما خو چرتم په ژوند کې ثواب کار نه و کړی و نن تاریخ کاری چې په تاسو ستورو مې جنت نو گاٹا جنت. دیوم زما د مینې پر وسار تعالی و تعالی و خلی و مین درما و ټول زما ضرور پېښ نه پوهېږم پړو نه راواله اور زما پسې. خو بابا زما د کور کې ډېره خوشاله یم او بیا زما په دې سخر خواخې او خاوند ته خوده هر یوې جینې لور کې. بابا دا اوس زما کورم دی او کورم دی لالا زما د کور خواځم روان دی او بیا فرشته فرشته زه یې ګور نه خپله لور ګڼم لور. لالا زه تا د مینې کو جوله درته غواړم سوال درته کو زما په لور کور مروانو. لالا که چېرې ستا دا خیال وي لالا زما لور ستاسو د کوره خفه راغلې ده دا خدای خپل نصیب و لالا. خو بیا فرشته فرشته ما ته د خپلې نیت پېژنم ډېره ګرانه ده ډېره ګرانه ده لالا. ما مجبوره وما خورې دا زما د خیراتو د پوښتو خبره ده. بابا ما خو ستاسو غیرت په هغه ورځ پوره کړم چې په تمه نه زه د کور د پسله جوړه کې راغلم او ستا د پوښتو د غیرت ډکه شفله ما خو زه په خطا چې ته کړې وه. بابا ما دلته نه مبوزه بابا ما دلته نه مبوزه. ټیک ده چې ته ما سره نه ځې قسم دې باغ آزاد باندې چپ چپ کفر کې باندې ته زغ خپل مخونه خې اوس فوګر ما دې نور نو واش انا واس خان وا بچن کې می پړوم بي ځلې او داسې فلارو لیدو خپل لور باندې ودان پور وانی داړه شپه چې دې پلان سره دی چې د دا غیرت هم پوره شي. او بابا زما کور خو دا دی څه څه کوي چې ولاړ شو دا تا ته د یو پلار حکم دی نوال نه به نه پړو دی. Ha ha ha!
سوال غلطی سزا بدرے خان دا گناہونو سزا صرف اللہ ورکولے شی انسان نشی ورکولے تا تم پتوا ستا پلار تم پتوا ستا مور تم پتوا او دے دور کری تم پتوا جارمان بدمل دے جوار کردے خرزدار دے خود بیان ستا پلار بیان ستا پلار درشتے دا پارا آوا کر او بیاستا دا پلار دا جورت چاگری زمان خزا زمان را کورا بوزی ولی ساسو پا ما پورے خندا کی دا یو مور افلارم دخ پل افلاد پستر رو که اوخ که نشیلی ده او بیادا خو کور بی کور که خو جنج گڑی رازی گورا تب هم گزارکه هم هم گزارکو تاسو خو دیر گزارو اکرا اوز پسا گزارکو زا پریدشی ناستا یلتا پریدشی ستا پلاری پتی جن بانی مور شی او بیا پاتی شو زمان خبره سپسان لا بلا وکم بلا نه بلا بوکم بلا نه بلا بوکم خزا ستا وی خزا خود اخبو دی دی پیزار تا وی ارمانا جا جا گرڑا ارمانا سدی وکړل خو خدای ونه کړل دا څه زم کو نه شم خو نه نه ولې چې زه یو پښتون یم هو پښتون دا څه کچ کار نشي کولای ارمان بو کې خو وخبر امانې تیری وخبر امانې تیری اے شو ته وګوره وے ارمانا وقت پدر بانے تیر بھی زمان عمر مان دے زبسا ارمان وکم مور دا نظار شاہ چیز پروا من کی ارمانیا صدر سریم کنا چمچا کرنم ارے ڈیر بد اکڑو بابا ڈیر بد اکڑو چی پرشتری دخپل دا سر پری ہو دا اس پا دکلی دا خلق کوئی چی دخپل خور دا باری خپل خز پری ہو دا کنی از بین زمان خور دا خو پرشتام زمان غیرت از ما پختو دا بد
دریا بچه دا ٹھیک دا فرشتہ زما غیرت تے زما پختو دا زما لور دا بچے پریم خوستا زکا شاہ نواز خان تو پتہ لگی چې د لور خور درد ستا وی او بیا ما غسر ټول عمر لخو نه دا پریخی زبیر اولم بچیا زبیر اولم بابا زما سزا زما روندار لما ورکوا ولی چې دا ارسا زما د سپیری دا وجی نشوی دی کو زا سپیرا نوی نو زما دا لالا کور بنو رانی دی کور بنو رانی دی نا خوری نا تس پیرا نئی بدنسی بھائی خوچ استادارو جوندی بھی کنا چیز غمون کے اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی سڑی ایک الگ سوچ دی کڑی وی ان بھا زمانو نہ خوری کی دا نہ بھا خوری کی دا بلکہ ارمان تو خودی دا خیر اسی خاون بکی سنگ جی سا پس روز تر کو چڑھو لم اللہ جی دا سی پس روز تر کو چڑھے بزار خوی کور ران کو خوبا میں کور ران کو بچے جی اما شرانو سخی ہوئی نہیں وی چھ بکلی دراشن دا خپل کور خیر گوارا وی چھ بکور دراشن دا خپل سر خیر گوارا نن چھ پتا راگ نا بچے نو سنگ خیری ورتا کی ما بہت تخیری بولی ما تب دیویشی چھو اب آخری بولی پر منکھا بابا اب آخری بولی پر منکھا بابا
زخو ډیر په مینا سبحان کاکا سره ملاو شو ما ویل چې ستا کور به جوړ شي چې دا هغه د خولې نه کومې خبرې راووتې هغه زما په خوله نه راځي چې زه یې تا ته وکړم وایا ساده چې ته زما د کور د جوړېدو دپاره تللی نو بیا زما ستا حیام یوه ده خبره کوه نه ارمانه نه والله خو مې په خوله راځي چې زه یې تا ته وکړم خو چې ته مې مجبورې بیا با په زړه غټ کاڼی کېږم او تا ته به وویل هغه ویل چې ته خو د کور د جوړېدو خبرې کې زه خور له طلاق ورکوم هغه به زما خور له طلاق ورکوي یا نه او په هغه پروردګار مې دې قسم وي چې زه یې ولې غاز بوکینګ وکړم زما خور له طلاق را لېږو زما خور له ته به زما خور له طلاق را لېږې خو ما ستا لور له طلاق ورکو طلاق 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 Dada! Dada!
Thank you.
څوکړل آزادیا دا دې څوکړل دا به دې څوکړل دا چا خبره وای چې ښه خزرې نو کټه بولړې به دا ستر سمانی خوې چې ما څه کوم نه کړم پختو خانی را وستاونه کې خان سره نشتا خدا ګورا دا زما غیرت او پختو دا او پتا مې ولې لور تلا کړا او ستا په قرضدار مې ولې د لور نه کاله واغس او په خپل نه ډېر غما د دې دنیا نه بل دنیا ته ټرانسفر شو ولې وای
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Oh, sir, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.